د افغانستان لوی څارنوالي وایي چې د ولسمشر د لومړي مرستیال عبدالرشید دوستم او د جوزجان د پخواني والي احمد شتي دوسیه بشپړه سوې او یو میاشت وړاندې د نورو اجراتو لپاره د افغانستان سترې محکمې ته لیږلې. د لوی څارنوالي ویان جمشید رسولي آشنا ټلویزیون ته وویل چې دا دوسیه په بې طرفۍ څېړلې ده. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې د امریکا شارزدافیر هوګو لارنس تیر ورځ د یادې قضیې په اړه د عدلي تعقیب او اقداماتو ملاتړ وکړ. ښاغلي لارنس پر ښاغلي دوستم پورې سوي تورونه جدي وبلل او ویې ویل په دې اړه تحقیقات د افغان حکومت اراده ښیي او دا پیغام لري چې په افغانستان کې هیڅوک تر قانون پورته نه دی. په ورته وخت کې افغان ولسمشر محمد اشرف غني ویلي چې د افغانستان په اړه د امریکا ستراتیژي مثبته ده چې په نږدې وخت کې به اعلان سي. د افغانستان د ولسی جرګې استازي په دې هیواد کې د امریکا د شارزدافیر د څرګندونو او د افغانستان په اړه د امریکا د نوې ستراتیژي په اړه بیلابیل خبرګونونه لري. په افغانستان کې هیڅوک د قانون لوړ نه دی، قانون د هر چا لوړ دی. که څوک یو عمل اجرا کی باید د دې عمل د اجرا سزا ورته ورسیږي. زه هیله مند یم چې په افغانستان کې په دې موارد باندې قانون تطبیق شي. دا چې هر څوک په هر مقام په هر منزلت کې چې جرم تر سره کوي، بنان جرم جرم دی، جرم د قانون پر اساس باندې وڅېړي. کچېری پر دې باندې جرم ثابت شي باید خپل جزا وویني، او که جرم ثابت نه شي تبر باندې محکمې د خاص خبرات پیدا کوي. د کابل یو شمیر اوسیدونکي په افغانستان کې د امریکا د شارزدافیر هوګو لارنس ته څرګندونو او د افغانستان په اړه د امریکا د نوې ستراتیژۍ په اړه وایي. سی وړه موضوع نه ده، لویه موضوع ده. کله حتمن دا ټوله دنیا دې ته کتلې کې کچیر تاسو موږ دغه لوی موضوعګانې په شاته وګرځونو بیا وړي موضوعګانې موږ چیرته راغستل شي. پاز موارد کې شاته افغانستان په نافه وي، لکه مثلا امریکا د افغانستان په نظامی قطعاتو باندې کار کوي، مصرف کوي. د افغانستان ټول نظامی ځواک باید حمایت کې کسه اردو یا امنیت یا پولیس وي. د جوزجان پخوانی والی احمد شچی د تیر کال په کوس میاشت کې د ولسمشر پر لومړی مرستیال عبدالرشید دوستم د شکنجې، زندانی کولو او جنسي ځورونې تورونه پوری کړی وو. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، کابل.